فدینداری باندې صبر کول د فتنو په دې زمانه کې د دې یو څو اسباب دي. زیرې ته په تادی کې ذکر کو که تداوی چې زه په دین باندې مضبوط شم. یو خو د حدیث کې ذکر شو څه صبر، یو سبب د ټولو نه لوی هسه دی صبر. الله وی يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. الله نمرس لقواري بالصبر سرا صبر بكي كتا سدوائي جزا بدي دين بني مضبوط باتي شم نصبر كوي صبر بكوي أو صبر بدي كم وقت بوري كوي مرگ بوري. یو ډیر ناشنا حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم بغیر ذکر کړی چې بچیان به ظلم کوي. دیسې وخت به راشي چې بچیان به ظلم کوي ستاسو حقونه به خوري. هغه یو صحابي راپاڅېد وی رسول الله جنګ ورسره ونه کړو لکه چې ظلمونه کوي او شریعت خلاف کار پکې کوي نو بیا خو جهاد ورسره کړو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علیکم بالصبر صبر کوي صبر. دې لپاره مې دا حدیث وی نو هغه تپوس کو وی رسول الله صبر به د کم وخت پوري کوو صبر خو بکو خو سمرا و الى ان تلقوني على الحوض حوض كوثر باندې ملاقات پوري به صبر کوي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو باندې صبر یو سره وی صبر به کم وخت پوري کوم زه نور تنگ شوم. د دې حدیثونو ویون کې چې کم دی د چا د خوږی خولې نه چې دا حدیثونه راوتی دي هغه سره د ملاقات پوري صبر دا صبر به پرېږدي نه. تبا میشه خلق تنگی پا دینداری پا اتباع پا توحید پا دی با دی خلق تنگی خود تبا دی خلقو پا خبرو که نرازی. دوی ملار او دوی سبب قرآن کریم تلاوت دیر کوی دی پا درسونو که کینی او ووری دا قرآن پا غور سرا او خپل جون که عملی که اللہ با دی با دی دین بانی مضبوط ساتی. دری ملار نیک عمل ډیرول څومره چې نیک عمل ډیرې رب العالمین به دې په دین باندې مضبوط ساتي. سوی الله یثبت الله الذین آمنوا بالقول الثابت. الله وی زه مضبوطوم مؤمنان مؤمنان مضبوطوم زه یالله به کم ځکې مضبوطې. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الدنيا كده ما لو مزبوط ساتم أو بآخرت كده بدي مزبوط ساتم خبي بدي ببول سرات نخوي. أجي كله ده بقى التوحيد برو أو نيك عمل دي كون. سلورم سبب. ده بيغمبران وده قسي أو ريده. ده صحابة كرام وده سيرت كتر. او په دې کې سوچ کول چې وګور هغوی ته څنګه تکلیفونه رسېدلي دي خو دین یې نه دی پرېښودي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کعبې په سوري کې یو ورځ پروت و په مکې دور کې چې ظلم ډېر شوی و په مؤمنانو باندې نو څوک یې خواته راغی؟ خباب رضی الله عنه. الله اکبر ډېر ظلمونه زیات شوي وو ډېر ظلمونه. ويا رسول الله تعالى تويولي نتي الله زمن غمرستوك. پیغمبر صلى الله عليه وسلم ماسبخين تيمو دي سوري تبروت و سر تي سادر يخو ده رپاسي دو ده مخ نه پتلگي ده چه غوصه شهو ده مخ تک سور شو. وي تاسو صبر نکو وي تادی کو وي ده غط خلقو تا پیغمبر وي تاسو صبر نکو وي تادی کو وي پو خانو بانی چی کمی سختی را گلی اگوی بتا سورا گلیم نیدی سی سختی وی یا رسول اللہ وی دا وسپنو پا منگز بیتی غوخی منگز کری او یو سڑے بے پا کندکی کینو عرب رواغست پا منز بے دو ٹکڑی کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی خود دین بے پری نخو تا سو تایدی کوئی وی دیسی سختی منگلی دلی نیدی واللہ دی منگ تا خیم نا و دا بم سه ایمانو چه بده سختو که اگوی ده ایمان ننیشه تشی ده وسمنو پا منگز بانی وخی منگز اول او چه سری پا دوکی پایتیش او دا سره بیام توحید و ده سنت آواز که بلال رضی اللہ عنہ تاورا ما شمانانو لبه پڑه ورکو
او د پړي د بل بل غاړه به دغه په مری کې پرته او د مکی په دي تور غرونو په دي ګرم غرونو کې به راخ کوو او دغه د خلینو به یو ټکی راوته احدون احد صبر کړي. سمیه رضی الله عنها د عمار مور ابو جهل په منځ باندې دو ټوکړي کړي وخت پیته ته پړي واچول یو پړي یو اخته او بل بل اخته او به دوانه وخان وزغلول په منځ یې دو ټوکړي کړي وه خو سمیه د خولې نه دا نوره وتي چې زه ایمان پرېږدم او یا زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه پرېږدم نه. داسې دا قصې چې کله انسان واوري نو ایمان یې څه شي؟ ایمان یې ډېر شي، جذبې ډېرې شي او په دین باندې بیا مضبوط شي. پنځم سبب په دین باندې مضبوط پاتې کېدو لپاره همیشه د الله ذکر کول. چې کله ستا په ژبه باندې همیشه د الله ذکر وي نو الله به دې په دین باندې مضبوط ساتي. شپږم سبب او دا زه مختصر ذکر کوم، د نیکو ملګرو سره ناسته پاسته کول. لکه اوس یو سړی دی د بیدینو په منځ کې کینی پاسي، ما داسې لیدلي دي په خپله، والله دې زموږ په حال رحم وکړي. یو سړی دی ښه ښایسته ږیره پرېښود، ښه مونځ اودس کوي، څه وخت بعد مونږ بیا لیدلی دغه ږیره یې موړه کړې، دغه مونځ اودس یې هم پرېښودي. یو لکه ولې وجه دا وه چې دی د بیدینو منځ ته ورغلی و، هغوی به پورې کله خندل کله به پورې ټوغې کولې، ورو ورو دیم کمزوری کېدو دې حد ته راورسېدو چې هغه دینداري پرېښوده. او چې کله د نیکو ملګرو سره کینی نو که په تا کې څه کمی یې هغه به درته هم بیانوي، ورځ تر ورځه به ستا هغه ایماني کیفیت هغه به مضبوطېږي، کمزوری کېږي به نه. لکه دا مجلس شو، د دې درس دا مجلس روزانه دا مجلس شي، تاسو په خپله به محسوسېږي چې کله دا درسونه یو ورځ دونۍ د ایمان کیفیت بدل شي که نه. نه بدلېږي، بدلېږي. نو چې کله تاسو له داسې مجالسو سره ځان تړلی وساتئ او روزانه درسونه اورئ، روزانه نصیحتونه اورئ، نیکمل ملګرو سره کینی پاسي، الله به دې په ایمان باندې مضبوط ساتي. وم سبب به آخرنی ذکر کو، التأمل فی نعیم الجنة وعذاب النار، د جنت په نعمتونو کې سوچ کول او د جهنم په عذاب کې سوچ کول. چې ته ځان ته دا خبره مخامخ کېدی که زه په دې دین باندې مضبوط پاتې شوم الله به راله ده اوچت اوچت نعمتونه راکوي، او که زه ګډ وډ شوم نو الله به راله دغه سخت عذابونه راکوي. چې دا خبره ستا مخې ته نو ته به بیا په دین باندې مضبوط ولاړې. پوه شوې که نه؟ دا ډېره هم نصیحت شو.